ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك اللہ پاک بے شمیر نعمتنا او احسانات دی او ہر بندہ پکار دی جے پہاری او نعمت باندے شکر ادا کی لیکن جے شکر ادا کو لسرا اللہ پاک خوشحالی کی نعمتنا نور زیادہ مندوم کمزور ہے جے اللہ دا ٹول نعمتوں شمیر قدری نشکولے نہ پہاری او نعمت پر شکر سے ادا کو دا زمان دا وسن بار خبر دا چه من دا طول نعمتونو شکر ادا دا زمان دا پیغمبر علیہ السلامی و صحابی ارخت ناس دو دیر پا عجزی و فساد اگه دا اللہ نے سوال کو دعای غستا پیغمبر علیہ السلام اوریدا دا صحابی دعا کی وی اللہم خلقتنی مجانا یا اللہ اسبی سمفتو کی دی پیدا کرم ورزقتني مجانا روزي امرا لحسب سمفتو كراكلا فاغفر لي مجانا اسم حسب سمفتو كهم بخا لما دا پختانا مشرانا ويا الله من دا اسم نيو اوچ با مجم تو بخا نعمتنا زياد دي من دا طول نعمتنا شكر ادا قول نشقو الله دي حسب سو بخي فدي بشمير نعمتنا كمحمد رسول الله صلى الله عليه وسلم يا عزيب نعمتي الله من دوتا سترا كري هو الحمد لله نمان دي خلي پیغمبر صلى الله عليه وسلم تا أن خلي خلي صفت نور كري دي يا خلي صفت داري جدا تمام كائنات نزياد حسن أو جمال الله زمان پیغمبر عليه السلام دور كري دي جبرائیل علیہ السلام 124,000 پیغمبران سرا او دا ہر پیغمبر سرا چکم پر مرگئی صحابو دا غی سرا دا جبرائیل علیہ السلام ملاقات شوئے دے بے شکتور پیغمبران اکولیو دا جبرائیل علیہ السلام زمن پیغمبر علیہ السلام تے اوزل وئی ویدا اللہ محبوبہ گیر چا پیر اٹھول دنیا کے بیشنے رکھول اکھول خلق ملی دلی دی و تفکی دا ٹھولو نزیاد خشتے ستا پشان تفر خشتا نشتا دی دا فارسی یو شاعر دا جبرائیل علیہ السلام دا الفاظ شیئر کیوئی وی آفا بہا گردی دا ام مہر بتا ورزی دا ام بسیار خوبا دید ام لیکن تو چیزی دیگری آقا پہا گر دید ام دا دنیا دا مختلف طرفنا شمال جنوب مشرق مغرب دا مکتل دی مہر بطا ورزی دا ام کل کل معشوقی دا غین ناز و ادا مکتل دا بسیار خوبا دید ام لیکن تو چیزی دیگری دیر کل کل خلق میری دیدی خود پکی بنشان دی یوسف علیہ السلام حسن و جمال قرآن حدیث اور تاریخ کی بیان شوی دی یوسف علیہ السلام دیر خشتو اور یوسف علیہ السلام طول حسن براہ راست کارو
دا مصر خلق دا مخ مبارک پنندارو زمان دا پیغمبر علیہ السلام حسن و جمال دا یوسف علیہ السلام دا حسن نا دیر دیر زیاد دے خو اللہ زمان دا پیغمبر علیہ السلام پا حسن لے اگن دا پردہ اچولی دا دا پردہ دو اچولی دا توڑی دنیا خلق با دا پیغمبر علیہ السلام دا مخ مبارک پنداروی دا دنیا توڑ نظام با بہت پل پاتے ہو اللہ نظام اب چلوال غواری نا لے اگن دا پردہ پیچولی دا سبحان اللہ ندے پردے پوجے والے ابو جہل ابو لہب وغیرہ پیغمبر علیہ السلام نے بھی دے دے نظر پستر کی دیدے لے لے یہ محلے خلق بھی او دیر وزا نہ مخام اپنی گی اور نظر پستر کی دیدے لے نرے ایمان ہے نہ دے روڑے اور صحابہ کرام اور نظر پستر کی دیدے لے دے نمار جان نہ پی اور تیر دی پیغمبر علیہ السلام دا ارچانا خشترے اس دے بل رفتا دا مرزا مختم لکھو گو رہے چھتے سنگرے دا مرزا مخیو طرف تا لگراوات دلے دے بل طرف تے پوٹی چھتے گھن دے دے نا دیارا پوٹا سنگرے آو دا یو اسکرگے تیرن دا یو شانتی رہو دا بل اسکرگے بل شانتی رہا اے پیس کو کے دے لکانو سرین وے گو رہا نیو اسکرگے یو شانتی رہو بل بل شانتی رہا آو نظر کے ام پر اپنے یو شیو تتوت وزر اخکاری یو شی دوت وزر اخکاری عربی کے دیتا اعوار ہوئی سکول کی استادوں نے علیک دوی ورش دفتر کی گلاس پروت دے راوالا ناغالکم داسی ہو چی دستر کو کے فرقو یوارا غیواتی استادی پمیس خطبہ کی لاسا برادری کم یو راوالا ناغالا تای کانے والا دا یو گلاس اولا اور غبل راوالا تی گزاریو کو ناغسوی گلاس اولا کی دوی استادی پاگے خدوارا مات شو مدد داستر کے عمدہ نشان دے وے نو حسن پکی نش لے نو وکوٹ اندوانا گھن دے چیوی پا پکی کے ہونا بے وقت سخاشی نو دا چی پڑا گھن دے شی نو دا دا مغنہ کا کال گھن دے گھن دے نو دے کہ حسن و جمال نش لے پیغمبر علیہ السلام تا اللہ پاک عقل دیر زیاد ورکڑے وے امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے کلی دی کہ عقل یو لاکھ حصی شی اور 90,000 حصے دا عقل زمن پیغمبر علیہ السلام تور کلی شوی دی سبحان اللہ اللہ کے نظر پاتش رضا نظر ذرو کے نظر باقی ماندہ ٹول پیغمبرانو تور کلی شوی دی یا سر پاتش رضا ذرو کے نظر حصے صحابہ کرامو تور کلی شوی نسلو کے بیا 90 حصے علماء دین بزرگانی دین تور کلی شوئے او یو حصہ پریاد کے یو حصہ در ٹوڑی دنیا کافر تور کلی شوئے 90 حصے علماء دین بزرگانی دین نس پاتی شوئے یہ لسو کے نہ حصے عام و مومنان تور کلی شوئے یو پاتی شوئے یو در ٹوڑی دنیا کافر پشری تور کلی شوئے زمن پہ رمر علیہ السلام تب اللہ کے 90,000 حصے دا عقل سبحان اللہ مرزا دا ٹولی دنیا پہ کافروں کے یو کس دے اور اپ اللہ کے یو ہی سج تقسیمین و ظلم نہ لپا دے دے کی اسم عقل نشو دے دا عقل نہ خلاص دے تبا دے یو قسم بیماری وا کہ دے پخپل لکی کہ زدروازے سل کرتے او دسماتوں تشم اتیاد تزین دروازه سل کرده او خیط خراب و اگر زمانه که تیر پیپر تشو پیپر نو نپلو که مخل کبکار کهو نده وزان سر لوگ گردوری چودت پیمت که نپلو که وزان پاکو و ده ده گوڑی شوقی همو نکونا بیم گرزولا نو آقل اتوم را ده که کل بیزان پوری گوڑا راخ کلا او کل بی کندلو تخونه تکنه که گوڑا خواد نو آقل هم پکی نشته ده زمان پیغمبر علیہ السلام تا اللہ بیسیار آقل ور کرده او ده که آقل هم نشته ده ده و نو پشاید زمان پیغمبر علیہ السلام انتہائی حیاناتو دیر زیاد حیا پکی واد اور پیغمبر علیہ السلام پر زندگی کے پردے قضی رجت کوتی نہیں وروڑے نصر ناس میں روکڑے لدے نصلام کلام پا وقت کی پردے ناس ورکی اور پیغمبر علیہ السلام پردو زنانت ناس قدرے ملے ورکڑے اور دیپ اخبر وقت کی
خپل امتیان سره به نیغ ورکړه چې کومه به یې خوښه شوه نو هغه به یې ځان سره یو ځای کوله. کار به یې کوو لکه هغې وخت چې زه به دا څه کوې وي زما ستا خو نکاح شوی کوم د وي اسمان کښې شوې ده نو پردو ښځو سره یې کار نو کوم مشي بې کاره دی کار نه دی. پیغمبرانو ته وحی چې راتله هغه به جبرائیل علیه السلام راوړله او کله چې کوم شی به د برطانیې نه راته د هغه نوم دی ټیچی ټیچی نو راته وحی په ټیچی ټیچی وه او هر پیغمبر د خپل رب په خبرو باندې پوهېده چې الله کومه وحی رالېږله نو پیغمبر به پوه شو او هغه وحی به یې خپلو امتیانو ته پیش کوله. خو یو ځل د برطانیې نه ده ته په انګریزۍ کې وحی وشوله ټیچی ټیچی وه ده چې کومه وحی راوړله هغه انګلیش یو کوټې سختو نو دی پې نه پوهېده نو دی یو هندي سټوډنټ کوي چې راشي لکه دی ټرانسلیشن خو راته وکړه. تاسو چیرې چې د خپل رب په خبرو هم نه پوهېږي نو دی به خلکو ته سوي چې ما ته رب سوي بے عقل دے نا پوئے دے او یو ځل یې وی ما ته کټ کې پروت وم او ما ته وحی راتله خلک ورته وي څنګه وحی راتله د وحی کې څه وو وی وحی کې به اواز راته چې دا اواز وی دا وحی تا ته د کوم طرفه کېده وی د کټ د لاندې نه اواز راته چا ورته ځان مه وحی د پاره نه راځي دا د کټ لاندې دا ستا خېټه کې کړو. یو مشر سړی وو نو هغه باندې پیریانو غوټه راغلې وه نو تمکر یې وله راوسته زامن یې غټ غټ پهلوانان زلمي زلمي وو ناغوي وله تم واله سړی راوسته هغه تم واله ورته د بابا باندې دا پیریان سب کې لګې راته ونیسي نو چې دې زامن ونیو نو د ټوپونه وال یو ځای پرې د پاسه کېناست چې کېناسته نو د ټیز واچو بیا وروسته بابا نه خو غوټه لاړله بیا هغه یو زوی وی چې پیر صاحب د ټیز چا واچو پیری که بابا وی ټیز خو پیری اچو دی خو کونه دی د بابا نو دا هغه هغه چې کېدل دا وحی ورته کېده نو خېټه ده تو نور په کې ګړ پړ شیطان ټول خو هو نو معامله ده دوا شی بېکاره دی. زمان پیغمبر علیه السلام ته الله قوت او طاقت د څلورو زرو سړو ورکړی وو د 4000 پهلوانانو طاقت زمان پیغمبر علیه السلام کې وو. مکه کې یو کافر وو پهلوانو او هغه راغی پیغمبر علیه السلام ته وی ما له به په قبرې راځي که تا راوپرځولم زه در باندې ایمان راوړم که ما راوپرځولې پیغمبر یې نوبلالې دس بردار شوه پیغمبر علیه السلام ورته را میدان ته شا صحابه کرام را مخې شو د الله محبوبه دا خو ډېره بې ادبي ده چې ته اوس په کبډې ورځې موږ ناست یو موږ به په کبډې ورشو. پیغمبر علیه السلام ورته ما دې چیلنج را کړې دی ما دې پرېږدی. صحابه کرام بیا بیا را مخکې کېدل او مینت جاری کوي چې من ته پرېږده اخر کې پیغمبر علیه السلام وفرمایې هلک کو ما ته پتا ضروري که په ما پتا وی چې په ما ایمان لري خو ما دې را پرېږده چیلنج ما دې را میدان ته کې نو پیغمبر علیه السلام میدان ته ووتو کافر سره په کبرې شو او لږ ساعت پسې کافر پهلوان په ځمکه راوغورځو راوې غورځو نو هغه پاڅېد وی زما خپور پوهېده یو ځلې بیا راشه. نو بیا پیغمبر علیه السلام ورغی را سړی یې راخلاص کړ چې راخلاص یې کړ نو بیا پاڅېد جامې وسرتلې شا مې نه ده لګېدلې ته بیا راشه. نو چې په درېم ځل ورغی را خلاص یې کړ نو پاسې یې پیدا چې داسې ښه وو ویښا دې لګېدلې ده او ویښپې خو دې نه دي پوهېدلې وې نه یخه ده پاسه سړی پاسې ده او کلمې وویله مسلمان شو ربکانا نبی دې رضی الله تعالی عنه مولانا فضل ربی معدن سے پاشارو کے بدا خبر دا سکولا کہ او مشرک پالوانوے نبی سلطان تا زان بنی سے ننزما تا قطع و توان تا کم پڑک لنے دا پل دن بپرے بیت کرے پڑک لمتنم غالا با ایمان تا حضرت قویل بسم اللہ رازہ تیاریم زوالارے بے اسلام خدمت ہر شان تا نا صحاب ورطویل چه غلامان شتا سرکار صدق پارا اوزی بیا میدان تا
حضرت نہ من رشل ورتا لالا پدری زر پہلوان لا پڑ گزان تھا پیغمبر علیہ السلام کی طاقت ہو اور دے مرزا کی طاقت تمر نشت چپل عہدہ سراٹی کی پیغمبر علیہ السلام کا مقابلے تصور قدری نش کے دے چی دمدان تسوئی دے حصے پیغمبر علیہ السلام کا مقابلہ کی پیغمبر علیہ السلام پیغمبری دنور پیغمبران پشان ندا لیکن دنور پیغمبران پیغمبری سب ادا سوا چلی او زمانے پورے بخاص ہوا آگا زمانے کے بطیر چپل پیغمبر برا گئی اور سب پیغمبران دا سی چلی او علاقی دا فارو نبل علاقی دا بل پیغمبرو و زمان پیغمبر علیہ السلام دا قیامتا دا طول دنیا مخلوق دا پارا یو پیغمبر دے تین پس بل پیغمبر نرازی پیغمبر علیہ السلام فرمائی جز خاتم النبیین یعنی ما نرست بقل پیغمبر نرازی اور فرمائی جز انا وساعت کا حاتین دام اسوان کا کتا منزمہ دوارا یو دیکھ رہی ہوئی زو قیامت دق قسیو یعنی زمان دا قیامت پا منز کے بل سو پیغمبر نرازی مدہ دیتو گتا منز کے کپل گتا را ہوا دلا مدہ گتا بل اخکاری مدہ با اسپتال دو ڈاکٹر لے والے مالا پریشنو کچھ من نے دا گتا لرکی مدہ پیغمبر علیہ السلام نرستو اور قیامت نمخ کے کپل چا سر را پور دکر ناغیر با اپریشن کو لگواری اور دولی دنیا مسلمانانو دا اپریشنو نکری اور کبیا پت پیدا شبیا گیا ہر زمانہ کے دروغ پیغمبر چرا پیدا شی دادا اپریشن مسلمانان اکڑے دے پیغمبر علیہ السلام نرستبا پر پیغمبر نرازی ندری و عقیدہ دا کہ عیسیٰ علیہ السلام ہم وفات شوی دے نشترے اور مسلمانان عقیدہ دا کہ عیسیٰ علیہ السلام جم دے دے اسمان نکی دے اور قیمت نکی یو ججو علامہ شمس الحق افغانی رحمۃ اللہ علیہ علامہ شبیر احمد عثمانی رحمۃ اللہ علیہ سر ملاقات خوش ہو نہ جج تپوس کی نبوت سے شیرے افغانی صاحب رحمۃ اللہ علیہ وطوی وی نبوت یو اعلام منصب دیو دیر دوی نعمت دی اللہ پہ نمبران نور کئی نہ اگر جج خبر پمنس کی کٹ کرا وہ مولانا کی نبوت تم اعلی شیر بتا عام پور پکا دی کسا پہ کسا محلہ پر محلہ والی ہو یہ نوے نوے پیغمبر پکا دی نیتا سو عالمان و تاسو مسلمانان پہ پابندی لگو لے چے ختم نبوت ختم نبوت نہ پابندی پہ والے لگے ہوئے نہ غالی سے بھی جنا خوشہدہ سڑے دی پوئی گی نا دسرا علمی خبریں نہ کوما مدر وقت دا پاکستان دا سو نوٹ غٹ نوٹو افغانی سے ایم نوٹ ہوتا ہوں کوئی دا سشے دے وی دا سو نوٹ دے دا سنگا دے وی دا دیر کرے وی کدا دیر شیر خلے کنا وی آو وی کزا مہر لگو پس پین کاغذ باندے اور دا رسول نوٹو نا جوڑو لو آر چالے ور کوما ناغچے جو تھی نگو دا کارون لگے زکا چتا نوٹ جالی دے اور جالی نوٹ کا سوزول دے دیو تی دو نقشے دے پہ پابندی لگے گورنمنٹ سردا داسے اللہ سردا اللہ چکم نبی دے اگر نبی دے اور کماؤ تاجو دے اگر جعلی نبی دے اور جعلی نبی دے نصر دولو دے اور جسو کے جوڑی اگر قابل دے سزا دے نظر من پیغمبر علیہ السلام پہر لحاظ ہر
هر صفت کامل او مکمل دی د پیغمبر علیه السلام نه وروسته بل پیغمبر نشته. سبحان ربک رب العزت عما یصفون و سلام علی المرسلین. الحمدلله رب العالمین.